له پاکستان څخه په زور د افغان مهاجرینو د ایستلو لړۍ دوام. تمام اشخاص جن کے پاس اس ملک پاکستان میں ٹھہرنے کی کوئی دستاویزات منظور شدہ نہیں ہے. دا کډوالو او بیرته راستنیدونکو چارو وزارت وایي له ایران او پاکستان څخه په ورځني ډول زیات شمیر افغان مهاجرین راستنیږي چې یوازې په یوه میاشت کې لا 9000 تنه زیات مهاجرین راستنه شوي دي. په تېره یوه میاشت کې تقریبا 9000 افغانان خپل هیواد ته راستنه شوي دي چې زیاته برخه یې په جبري ډول باندې له ایران او پاکستان څخه راویستل شوي دي. یاد وزارت وای اسلامی امارات له افغان مهاجرینو سره د مرستو راټولولو لپاره پوره هڅه کوي او زیاتوي چې کابل کې د چین سفیر ژاو شینګ له خلیل الرحمن حقانی سره په کتنه کې له افغان مهاجرینو سره د مرستې په تړاو خبرې کړې دي. د چین سفیر د هغه مرستو په اړه باندې حقانی سب ته معلومات ورکړل چې د چین هیواد له لورې د 100 میلیونه چینایي پیسو په ارزښت باندې له افغان مهاجرینو سره ترسره کیږي. په دغه ناسته کې د دغه مرستو په انتقال اولویت بندی او دغه راز د دې د ویش په میکانیزم باندې هم خبرې وشوي. ورته مهال له پاکستان څخه هیواد ته راستانه شوي مهاجرین د اسلامي امارات له مرستو او لاسنیوي خوښ دي او زیاتوي چې ښی اسانتیاوې ورته برابرې شوي دي. دې حکومت د خلکو موږ له ډېره خوشحالي راکړله، ډېر په خوشحالۍ سره زموږ کارونه وکړل، زموږ د ماشومانو د روغتیایی له خاطره مثال نور د خوراکي له خاطره پوښلې زمونږ ډیر قدر او شو عزت او شو زمونږ لباسونه موږ ته ماشومان ته ورکړل. شکر الحمدلله د امارت اسلامي څخه موږ ډیر مهرباني کوو چې موږ سره د کډوالو په حساب کې ډیر کومک وشو. په ډبلیو اف کی کې هغه ځای کې موږ له 10000 روپۍ راکړي، نفر په سر مو 100 روپۍ راکړي. دا په داسې حال کې دا چې د مهاجرینو ستونزو ته د رسیدو عالي کمیسیون دا راستنو شویو افغان مهاجرینو د لنډمهاله میشت کیدنې د مرستو او خدمتونو رسولو په چارو بوخت او په ورځني ډول یو شمیر راستنه شوي کورنۍ هم په خوندي توګه تر خپلو سیمو رسوي.